تر اوږدې مودې وروسته د ننګرهار حسکه مینه ولسوالۍ کې یو ادبي ناسته وشوه چې تر دې وړاندې بل یادې ولسوالۍ ډېری وخت د جنګ او جګړو راپورونه ورکول کېدل. په دې ادبي ناسته کې زهر کده او د زیړ ګلاب تر عنوان لاندې ادبي او شعري کتابونو باندې خبرې وشوې. که له یوې خوا په دې غونډه کې د ځوانانو ستاینه کېږي، خو بل پلو د دې سیمې خلک په دې سیمه کې د تیر شوي بد انقلاب کیسې بیانوي او لا یې هم په خبرو کې هغه درد محسوسېږي چې په دې سیمه کې له تیرو څو کلونو راهیسې په خلکو تیر شوی. پاتې د پوزې یو میخکی وو، نه یې ډنډر وو، نه یې غمی وو، نه یې ډوډۍ وه، نه یې پټی وو. دا د جنګ نه وروسته په دوی کې د ژوند د تېرولو دغه حوصله دا ټول وګوري دوی پوه شي چې شینواري سره کوم خلک دي. دا خو سندانونه دي، دا خدای چې پولاد نم قوي دي، دا سره کوم خلک دي. دوی په دې وخت کې سره دې چې د مرګ ویره ده، بل ورځ لا څلوېښتې نه ده پوره شوې زما د جودرې د غم، او دا شینواري بیا په دومره جذبه کې راټول دي او دلته ناست دي. د یادې ولسوالۍ ولسوال وایي چې اوس هسکه مینه ولسوالۍ پوره امن ده او دوی تل د داسې غونډو هرکلی کوي. په خبره یې امنیت به یې ساتي. موږ دوی ته په تمام مانا د امنیت لپاره ډاډ ورکوو او انشاءالله هسکه مینه اوس د لیدلو ده، په لیدلو باندې ارزي، او ځکه اوس هغه څه چې کوم تصویر چې پخوا ورکوو هغه اوس نشته. د یادې ادبي غونډې ګډونوال او د سیمې خلک داسې ناستو ته خوښي ښایي او هیله څرګندوي چې په راتلونکو کې به دا بهیر لا پیاوړی شي. دا ډول سیمو ته چې هلته امنیتي مشکلات تیر شوي وي، هلته جګړې تیرې شوي وي، بیا دا ډول غونډې وروسته کیږي. دغه ډول غونډې د خلکو د یا د عامه افکارو په فکری رغونه کې مثبت زیری دی او مثبت ګام دی. دا به د ځوانانو په هغه فکری دی کې او د کوم ژمنې چې دی باید او د دوی په اوږو باندې د قوم ذمواری پرتې دي، هغې ته به د لا ژمن شي او خپل فکر به لا وغوړي. سید شینواری او میوند درزار وای خوښ دي چې کلونه وروسته د خاپوړو کلی په امن کې دی او زیاتوي خوښ په دې دي چې په خپل کلي کې خلک د کارونو ستاینه کوي. هغه ویره او ترهه چې د خلکو په ذهن کې وه چې ولا شینوارو کې بیخي خلک پښه نه شي ښودلی، مګر نن تاسو ولیدل چې دومره لویه غونډه برابره شوې او خلک ورته راغلي. هسکه مینه او په ټوله کې شینواری خاوره خو زموږ کور کلی دی. دلته چې څوک د خپل کلی د خپل کور د وګړي هڅه ستایي، خامخا هیله بخونکي. که څه هم پخوا وختونو کې به ادبي ناستې او مشاعرې په لرو پرتو سیمو کې ډېرې وې، خو د امنیت تر خرابېدو وروسته یوازې تر ښار محدودې شوې. خو په دې وروستیو کې یو ځل بیا په یو شمېر ولسوالیو کې ادبي ناستو او مشاعرو ته د خلکو پام راوښتی. ودان مینوال، انعکاس راډیو تلویزیون، د دیبالا ولسوالۍ د شپولي سیمه.